زه عبدل وکیل سایبر پښتو د طرف نه تاسو ته ویلکم یوز مقصد تاسو ته بیسیک نیټورکینګ خودل دی پهل چپټر انټروډکشن ټو نیټورکینګ یا انټروډکشن ټو کمپیوټر نیټورک دی سره ټایپس اف کمپیوټر نیټورک ټاپولوجیز اف نیټورک OSI ریفرنس ماډل نو دا ټول تھیوریټیکل ټاپکس دي چې به موږ ډیټیل سره یو ډیسکس کوو دی سره سره نیټورکینګ ډیوایس کوم ډیوایس په کوم لیئرز باندې دی او د کوم ډیوایس کوم یو کار دی دا ټول به انشاء الله ډیټیل سره وایو میډیم یا میډیا دا موږ سره بیا ګایډیډ اور انګایډیډ یا بونډیډ انبونډیډ دا به ټول ډیسکس کوو آی پی ایڈریسز ورژن 4 ورژن 6 دا دواړه به ډیسکس کوو سبنیټینګ چې دا لګ میتھمیټیکل ٹاپک دیں جی کہ وہ میتھس طرف تجلگ سوئچنگ اور روٹنگ ددوانہ بو تھیوری پلس پریکٹک سیکورٹی بیسک ٹربل شوٹنگ اور سرا نیٹ ورک تھریٹس اینڈ میٹیگیشن